السلام علیکم دوستانو، زه مختار غنیر تاسو سره د پښتو آی ټي ټیټورل له طرفه د ډیرو دوستانو په ډیماند باندې چې دنو تاسو ته دا ویډیو جوړوم. ډیرو کسانو پکې راته واتس اپ میسجونه هم کړو چونکې د نیټ پرابلم راته راغلی دی، لیکن د هغې په وجه چې دی نه زمونږ ویډیوز لیټ شوي دي ډېر زیاته. کله چې مونږ په ورډپریس کې یو ویب سایټ تیار کو په لوکل هوست بیټ نامي باندې یا بل یو سافټویر باندې په لوکل هوست کې خپل کمپیوټر کې دنه مونږ یو ویب سایټ تیار کو او بیا پراپر مونږ غواړو چې هغه ویب سایټ مونږ ایکسپورټ کو او زمونږ د یو کلاینټ ویب سایټ دی، مطلب مونږ ته یو کلاینټ ویلی دی هغه ته مونږ یو ویب سایټ تیار کو په لوکل هوست کې. اوس هغه ویب سایټ مونږ غواړو چې د لوکل هوست هغه مونږ ایکسپورټ کو او د هغې دپاره مونږ یو هوسټینګ او سی پینل وغیره د هغې دپاره مونږ بای کو واخلو د هغې دپاره د یو کمپنۍ نه او هغې ته زمونږ هغه خپل لوکل هوست والا ویب سایټ هغه مونږ ایکسپورټ کو او هغې ته مونږ امپورټ کو. نو د هغې پراپر طریقې کار به څه وي، هوسټینګ به مونږ څنګه بای کوو، د کومې کمپنۍ هوسټینګ چې دی نو پاکستان کې ښه دی زمونږ دپاره او اکسیسیبل دی صحیح او د هغې پراپر طریقې کار مونږ په دې ویډیو کې تاسو ته ښایو. نو راځئ چې سټارټ والو. نو فرسټ آف آل چې دی نو دا خو تاسو زه لیو ډومین چې دی نو تاسو ته زه ښیم کوم چې زمونږ ډبلیو پی ایډمن ایریا زمونږ کوم وي که نه، څنګه چې زمونږ په لوکل هوست ایډمن پینل ته لړ شو نو ایډمن پینل کې به مونږ سره دا یو پلګین پکار وي چې مونږ به لړ شو ایډ نیو ته او ایډ نیو کې به ډبلیو پی مایګریشن مونږ ولیکو. نو دې لوګو ته تاسو وګورئ دا آل ان ون ډبلیو پی مایګریشن به یې لیکلی وي، دا یو پلګین دی مونږ سره دا به مونږ انسټال کو. نو بیا به مونږ هلته کې به لاړ شو په لوکل هوست کې چې کله دا پلګین مونږ انسټال کو نو په دې پلګین به مونږ ماوس کلیک ونیسو نو دا ایکسپورټ او امپورټ دی مونږ سره ایکسپورټ ته به مونږ لړ شو، په ایکسپورټ باندې به کلیک کو نو دلته مونږ سره د ایکسټریکټ ټو او دلته په دې فایل باندې به مونږ کلیک کو. کله چې په دې فایل مونږ کلیک کو نو زمونږ دا پوره ویب سایټ به د دې ایکسپورټینګ به چې دی نه سټارټ شي. نو دا چې کله 100% تور شي نو بیا په دې باندې یو بټن مونږ ته راشي، ریډ بټن به بلینکینګ به کې ډاونلوډ به پې لیکلی هغې ډاونلوډ به تاسو کلیک کړئ نو فایل به تاسو سره دلته ډاونلوډ شي، ډاونلوډز ته به هغه فایل تاسو سره لاړ شي. بیا به بعد د هغې نه چې دی نو تاسو د هغې دپاره د ټولو نه ړومبې چې کله لیو او هوسټینګ ته تاسو اړوئ نو د هغې دپاره به تاسو ته سی پینل به پکار وي، هوسټینګ به تاسو د کمپنۍ نه بای کوئ. نو د ټولو نه بیسټ کمپنۍ چې کوم ده کوم چې زه د خپل کلاینټ دپاره استعمالوم د پچھلے 5 کالو راسې نو دا ډېره زبردست کمپنۍ ده. 2017 نه چې دی نو دا زه یوز کومه. د دې هوسټینګ د دې سروسز ډېر زیات زبردست وي او د شپې اني ټایم چې دی نو 24 غنټو کې اني ټایم تا ته څه مسله راشي نو د دې سپورټ ټیم هم چې دی نو اني ټایم اویلیبل وي. نو دا د دې هوسټینګ پلان دی. پلان 1 کې 1 GB تا ته سپیس درکوي، پلان 2 کې 2 GB، دغه شان دی کې 3 GB او دا انلیمیټډ دی انلیمیټډ 2. نو تاسو د ویب سایټ په بیس باندې به چې دی نو دا کوئ. که چېرې داسې یو ویب سایټ وي چې سروسز والا وي نو سروسز والا کې دومره د ام بي ضرورت نه وي. دا پلان 1 او پلان 2 زه تاسو ته سجیشن در کوم چې پلان 1 او پلان 2 ماخلئ، ځکه چې د ورډپریس د ویب سایټ وغیره خپل چې کوم سایز وي نه د 1 GB ته یا 1 GB نه ایبو چې دی نو رسي. نو بیا که چېرې تاسو پای کې ډیټا دی نو تاسو ته بیا مشکله وي. نو پلان 3 دا چې دی نه تاسو بای کوئ او که چېرې یو ای کامرس ویب سایټ تاسو جوړوئ لکه د سټور دپاره آنلاین سټور دپاره نو چونکې هغه ډیلی بیس په هغې باندې نور پروډکټس په هغې کې اچېږي نو د هغې دپاره بهتره تاسو دپاره دا ده چې انلیمیټډ پلان 1 چې دی نو تاسو واخلئ. او دې کې چې دی نو انلیمیټډ پلان 1 او انلیمیټډ پلان 2 کې چې دی نو څه فرق دی په دې کې، ځکه چې د دې پلان 1 انلیمیټډ چې دی نو دا 8430 پر منت او دا 14180 سوري پر ایر او دا 14180 دي. نو په دې دواړو کې فرق دا دی چې په دې کې تاسو انلیمیټډ ویب سایټس دننه چې دی نو جوړولی شئ. هر څومره ویب سایټ چې تاسو په دې کې دننه جوړوئ نو تاسو پکې جوړولی شئ. مطلب تاسو به هغې دپاره نور ډومین به صرف بای کوئ، دوبارې هوسټینګ اخیستو دپاره به تاسو ضرورت نه وي او په دې کې تاسو یو ویب سایټ چې دی نو اکسس کولی شئ. نو زه اوس راځم تاسو ډومین بای کولو طریقې کار طرف ته. دا هوسټینګ پلان 3 دی، دې ته زه رالم آرډر نو باندې به دا زه کلیک کوم.
نو دلته به تاسو ته اوس یو پیج کولو شي د ټولو نه لومبی د ډومین سرچ کولو دپاره. نو تاسو دلته کې یو ډومین سرچ کوئ. دې ځای کې زه لیکم آرټیکلز کی دنیا. دا ما ولیکو ډاټ کام کې زه اخلم، ډاټ بي کې هر یو کې چې تاسو سرچ کوئ نو دلته به تاسو هغه به تاسو کلیک کوئ او دلته به چیک باندې به تاسو کلیک کوئ. نو آرټیکلز کی دنیا ډاټ کام از ان اویلیبل، دا اویلیبل نه دی. دا اس ته نظر کوم چې آرټیکل کې دنیا دا زه چیک کوم. نو دا ماته کنګریچولیشن آرټیکلز کې دنیا ډاټ کام از اویلیبل. ټیک شو. نو تاسو په دغه طریقې سره خپل نوم به چیک کړئ. ډاټ کام کې ډاټ پی کې چر یو کې دا سپیلنګ به تاسو چینج کوئ را چینج کوئ، هغه د نوم مناسب چې اویلیبل وي تاسو ته به دلته راشي کنګریچولیشن. بیا به تاسو لاندې راشئ نیکسټ سټیپ ته. نیکسټ سټیپ کې دا پلانینګ ماته راغی 6200 روپۍ د دې دي. ټیک شو. او دا تاسو بیسیکل فری اینولی دی، یو کال لپاره تاسو بک کوئ که نه د 2 کالو دپاره که د 3 کالو دپاره. نو سالانه بوکینګ کوئ تاسو او هر کال پس چې دی نو بیا تاسو د دې رینیول کوئ. ټیک شه. دغه شان ډاټ کام او ډاټ پی کې فرق دا دی چې ډاټ کام ډومین چې کوم دی نو د هوسټینګ سره دا فری ملاویږي، او ډاټ پی کې چې کوم دی د ډاټ پی کې پیمنټ هم وي، او ډاټ پی کې چې کوم دی د 2 کالو دپاره وي. ډاټ پی کې ډومین د 2 کالو دپاره وي، ډاټ کام د 1 ایئر دپاره. دا شان نیکسټ سټیپ ته به زه لاړ شم. دلته نیکسټ سټیپ کې چې دا تاسو کتی شي هوسټینګ 6200 شو، او دا ډاټ کام ډومین چې ما سره کوم راغی دا 0، دا پکې فری ملاویږي. کله چې ډاټ پی کې تاسو اخلئ نو د هغې به هم پیمنټ وي. چیک آوټ باندې به زه کلیک کوم. اوس دلته چې دی ستاسو نه فرسټ نیم او لاست نیم او ایمیل اډرس په تاسو ورکړئ. ټیک شو. تاسو چې د کوم کلاینټ دپاره بوکینګ کوئ نو د هغه کلاینټ پوره ډیټیل ویل دی تاسو چې تاسو په خپل ډیټیل نه اچوئ. ټیک ده. نو د هغه نوم او ایمیل اډرس هغه د هغه د موبایل نمبر او کمپنی نیم چې د هغه د بزنس نوم وي تاسو به هغه ولیکئ، اډرس به ولیکئ او سیټي به ولیکئ، پروینس به ولیکئ، پوسټل کوډ به تاسو ګوګل نه راواخلئ، د هغه چې کوم کلي وي د هغه کلي یا سیټي کومه وي یا ټاون د هغې کوم دی نو د هغې پوسټل کوډ به ګوګل باندې تاسو سرچ کړئ، دلته به تاسو ولیکئ. که د کوم کنټري دی کنټري به تاسو سلیکټ کړئ. الریډي زیاتره پاکستان وي تاسو سره کلاینټ، او دلته به تاسو پاسورډ ولیکئ، پاسورډ او کنفرم پاسورډ. نو دا پاسورډ به تاسو چې دی نو یاد ساتئ. دا چې کله هوسټر پی کې ته هغه دوباري لاګین کېږي د خپل هوسټینګ دوباري کال پس رینیول دپاره یا په هوسټینګ کې څه مسله راشي هوسټینګ کمپنۍ ته د رابطې دپاره به چې دی نو هغه په دې خپل ایمیل او دې پاسورډ سره به هغه لاګین کېږي. نو دا پاسورډ او دا ایمیل تاسو چې کوم پاسورډ دلته ورکړئ به تاسو ځان سره نوټ کوئ او دا به خپل کلاینټ ته تاسو وایئ. بل دی چې تاسو موږ ته دا کوم پیمنټ کول غواړئ دا تاسو د بینک په تھرو باندې کوئ، ایزي پیسه، جیس کیش او ایزي پیسه جیس کیش شاپ نه کوئ، او دغه شان نور طریقه نه زیاتر ایزي پیسه موبایل ایپس نه چې دی نه کېږي. نو په دې باندې به تاسو کلیک کړئ او آی هیو ریډ دی باندې تاسو کې کمپلیټ آرډر باندې به تاسو کلیک کړئ. نو د دې نه بعد به تاسو سره یو انوایس راشي، هغه انوایس په دې ایمیل باندې هم لاړ شي. نو هغه انوایس کې به چې دی نو هغه پیمنټ وي، هغه پیمنټ به چې دی نو تاسو دی ته پی کړئ. پیمنټ آپشن که چېرې تاسو ګورئ د دې په دې ویب سایټ باندې دا پیمنټ آپشنز دي. نو په دې پیمنټ آپشنز باندې به تاسو کلیک کړئ او دلته کې تاسو لیکئ ایزي پیسه ایپ. ټیک شه. دې باندې نو تاسو وایي چې ایزي پیسه ایپ کې دا پراپر طریقه کار دی ښیلی چې په دې طریقه باندې به تاسو دا آی ډي به وي ستاسو او کویک پې آی ډي به تاسو سره بلینګ کې راغلی وي او هغې په تھرو به تاسو دا بل دې ته چې دی نو پی کړئ. ټیک شو. ایزي پیسه ایپ کې به دې ځای ته لاړ شئ، تاسو ته په دې کې پوره ډیټیل ښیي او د هغه ځای نه به زموږ دا بل پی کړئ. کله چې دې ته تاسو بل پی کړئ نو بیا به تاسو ته یو ایمیل راشي، د کلاینټ چې کوم ایمیل وي هغه ایمیل باندې به هغې ته یو میل لاړ شي. هغه میل کې به دننه د سی پینل لاګین وي، د سی پینل لکه دا یو ویب سایټ د ما مخکې بوک کړی دی ziswatradio.com. ټیک شو. نو د دې سی پینل لاګین به لاړ شي. نو سی پینل به څنګه وي ziswatradio.com/cpanel. په دغه طریقې به تاسو لاګین شئ. اول ته کې به تاسو ته آی ډي او پاسورډ درکړي وي، هغه آی ډي او پاسورډ به تاسو واچوئ. نو هغه پاسورډ ډېر کنفیوژن والا پاسورډ هغه چې تاسو په ړومبي ځل څنګه لاګین کړئ نو دلته په دې آیکن باندې وکلیک کړئ پاسورډ اینډ سیکیورټي دې ته به لاړ شئ او پاسورډ به تاسو چینج کړئ، د خپلې مرضۍ پاسورډ به تاسو دوباري کېږدئ. ټیک شو. بیا بعد د یې نه به چې دی نو د ټولو نه اول به تاسو راشئ دلته کې ورډ پریس ته.
نو دا د ورډپریس منیجر بای سافټر کولس دې ته به تاسو راشئ او د دلته نه به تاسو چې دی نو ورډپریس انسټال کړئ. ورډپریس چونکې د ویب سایټ کې ما مخکې نه انسټال کړی دی او تاسو ته زه صرف طریقې کار ښیم. دلته به تاسو په انسټال باندې به کلیک کړئ، نو تاسو ته به دا راشي د ورډپریس آپشن. نو دلته به تاسو ویب سایټ سلیکټ کړئ او دا ډایرکټري به ورسره لیکلي دا به تاسو ریموف کړئ، ځکه په دې ویب سایټ کې به دننه ستاسو یو بل فولډر جوړ شي د ورډپریس په هغې کې انسټالېږي. دې وجې به تاسو دلته نه دا ریموف کړئ. بیا د هغې نه بعد چې ستاسو د ویب سایټ کوم نوم یا به تاسو دلته ولیکئ، ډسکرپشن کې تاسو څه لیکل غواړئ وبه لیکئ. او دلته چې دی نه اډمن یوزر چې تاسو کله دې ته لاګین کېږي اډمن پینل ته، څنګه چې تاسو لوکل هوسټ کې لاګین کېدئ اډمن پینل ته، ټیک شو، نو هغه به تاسو دلته کې ولیکئ. نو دا اډمن بای ډیفالټ پر دی او پاسورډ به تاسو دلته کې ولیکئ. او دلته به د کلاینټ چې ستاسو کوم ایمیل وي نو هغه ایمیل به تاسو د کلاینټ ولیکئ. ټیک ده، دغه شان دلته نور پکې داسې خاص څه نشته. او بعد د نه به تاسو په انسټال باندې به کلیک کړئ، ورډپریس تاسو چې کوم دی نو هغه به انسټال شي. بیا د ورډپریس د انسټالیشن نه بعد به چې دی نو تاسو به راشئ واپس سی پینل ته زه رالم او بیا به زه لاړ شم واپس دلته مین اډمن پینل به چې دی نو زه کله وکړم ziswatrtrading.com لکه دا زما ویب سایټ دی /wp-admin دا به زه د سلیش نه بعد ولیکم. نو زما لاګین به ما ته راشي، کوم چې موږ دلته ورډپریس انسټالیشن دوران کې کوم اډمن او پاسورډ ورکړي نو هغه دلته موږ یوزر آی ډي کې به اډمن واچو او پاسورډ کې به پاسورډ ولیکو، نو موږ ته به دا لاګین شي. نو زمونږ ورډپریس په دلته کې لاګین شي. بعد د نه به چې دی نو مونږ لړ شو پلګینز ته، په پلګین کې ایډ نیو پلګین ته، او هلته کې به مونږ سرچ کړو WP مایګریشن، لکه څنګه چې تاسو ما سټارټینګ کوئ چې لوکل هوسټ کې به تاسو دا پلګین انسټال کړئ. نو WP مایګریشن ته به تاسو لړ شئ او دلته کې امپورټ باندې به تاسو کلیک کړئ. ټیک شو، نو امپورټ کې تاسو کتی شئ میکسیمم اپلوډ فایل سایز 256 د دې 256 سایز دی. اوس تاسو چې کوم ویب سایټ لوکل هوسټ نه هغه ایکسپورټ کړی دی نو د هغې سایز د 256 نه زیات دی. اوس که چېرې دغه فایل تاسو دلته کې اپلوډ کوئ نو هغه به نه اپلوډ کېږي، ځکه چې دې فایل سایز زیات دی او د دې فایل سایز کم دی. نو د دې فایل سایز زیاتولو دپاره به تاسو مخکې اول به سی پینل ته راشئ، په سی پینل کې به لاندې راشئ سافټویر څه دا سافټویر دی او سافټویر کې موږ سره دی ملټي PHP INI ایډیټر، په دې باندې به تاسو کلیک کړئ. نو تاسو سره به دا پیج کولو شي، تاسو سره به دا پیج کولو شي. دې کې بیسیک موډ دی او INI ایډیټر موډ دی. نو د بیسیک موډ کې به تاسو دلته به کلیک کړئ، نو تاسو سره بای ډیفالټ دا به سلیکټ وي، سلیکټ الوکیشن. دلته به تاسو خپل ویب سایټ به تاسو سلیکټ کړئ. نو ویب سایټ کې دننه چې کوم تاسو آپشنز دي نو به تاسو ته راشي. نو په دې کې تاسو کتی شي اپلوډ میکس فایل سایز دا 256 دی، نو دا به دلته نه زیات کم، دا ما کو 512 MB او دا به زه اپلای کوم. ټیک شو، دا ما 512 کو، واپس په دلته زه راشم، دا به زه ریفریش کوم خپل پیج. نو دا ما سره اوس هم چې دی نو 256 ښي، دلته به زه راشم بل ما سره 256 کم یو دی، دا ما سره میکسډ پوسټ سایز هم 256 دی، نو دا به هم زه 512 کوم او دا به زه اپلای کوم. واپس به زه راشم دا به زه ریفریش کوم، نو تاسو کتی شئ دا سایز ما سره 512 شو. نو امپورټ فارم باندې به زه کلیک کوم او فایل باندې به زه کلیک کوم. کوم فایل چې ما سره دلته ډاونلوډ ته راغلی وي، کوم چې ما ایکسپورټ کړي هغه فایل باندې به زه کلیک کوم او فایل به دلته کې چې دی نو ما سره روان شي، اپلوډینګ به کېږي. کله چې فایل اپلوډ شي د نه بعد په پروسیډ یو آپشن په دې راشي بټن، پروسیډ به ورته لیکلي، پروسیډ باندې مونږ کلیک کړو نو زمونږ پوره ویب سایټ به چې دی نو دلته کې ایکسپورټ شي. ټیک ده، نو کله چې دا تاسو بیا لاګاوټ کې دوباري لاګین کېږئ تاسو، نو ستاسو نه هغه پاسورډ غواړي دی، کوم پاسورډ چې تاسو هغه لوکل هوسټ باندې لوکل هوسټ کې به چې کله تاسو ویب سایټ کولاوه اډمین ایریا کې پاسورډ چې تاسو هغې دپاره کوم ایښی نو هغه به تاسو په ذهن کې ساتئ. نو دوباري ځکه چې هغه ویب سایټ دلته کې راغی تاسو اپلوډ کړو، نو د هغې چې کوم پاسورډ هغه پاسورډ به دوباري بیا ستاسو نه غواړئ. ټیک ده، نو پاسورډ به هغه هم تاسو په ذهن کې ساتئ. نو دا مونږ سره د پراپر د ویب سایټ ایکسپورټ کولو
او امپورټ کولو طریقه. امید لرم چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شوې وي. ویډیو در سره لایک کې، که ذهن کې نور هم څه سوال وي نو کمنټ کې تاسو کولی شئ. دا ویډیو سره خپلو دوستانو سره شیر کړئ. ښه د باد او خوشحاله اوسئ. د الله په امان.